Dabei da aufkommt der Bagger. Da sind sie aber Honda. Mischak. Das ist aber die Weiche auf Kata. د زما رکسم ویلاګر سر ور سره ای او په غرو کې سیاګه ګرځي نو ډیر شفن کی دا تاسو ته ګوري څومره فن کی څومره فند وودي وبدي او زما ور شپکت لا میمرا شاو چې مال راز د سین سره فند واخله تاسو دا سوچ کړی دي چې زموږ پښتانه ولې د زون په هر فیل کې وشاته دي دی ولې دي چا مقابله نس کوي دا غری زند دی چې موږ تاسو یو بل نسره منو د یو بل په ناکامي باندې خوشاله کیږو وزانت می مشر نه دی معلوم کړی وزانت می کشر نه دی معلوم کړی هر یو وزانت سل کوری سیستم زړه وغشتلو هغه کوو السلام علیکم سین داسې دی چې نن روان یم کلا عبد الله پیر کم کلی و پیر علی زیل روان یو زما یو زما ورور شفقت موږ دواړه پیر علی زیل روان یو لته په میلمستیا باندې نه درځي نو اوس دا دی موټر کې نو سو ډیره سخته ګرمي ده شفقت د لی ډیره ګرمي او په کراچي کې کراچي یا د لی ډیره سخته ګرمي د لی ډیره سخته ګرمي ده زه د پنکی سره زده دی او وته نو دومره بد ګرمي ده دی یا د لی نست دا ماشاءالله ډیر خوندور سین دی دا تاسو ورتوباري داس دی مسجد دی منظرې بازار کې ودرېدلم کیمرا را ګرم سوله ودلم زما د ورور جان لپاره مې اوبه م راواخیستلې ډېر تږې سوی بهی اوبه چې وینېسه شفقت الله اوبه وچې اوبه خو مې وڅښلې د دا دکان والا یې کور ودان دا د عمرځۍ بس دی شفقت اصلي بسان سوس ګرده شا هغه ما ته راغ زه به چلاو د دې په خوا بسانو له اوسه ختم کړي یو بس دی هغه زور ته ما ته راغ زه به چلاو بس ویډیو به مارو بس جوړو خوندور سین وي تو تا ډېلې کومه لار تللې ده تو تا ډېلې دورې کس دورې یا خواته دای کارت سر ور ودا هغه دی اما خامګه سوالار ته ور ور روغبړ بور سره وک موږ په انتظار کې دا دی لوک ما هم لار دی جوړ بخه سر یې سپرو تکلیف می در کی یا خلاص تر توایو نه نه ما سپورټ کو وچک لګه کلاب دلای یا شو شو خوندور کلاب دلای جوړ به خیر ستړي السلام علیکم ته څنګه وو وو الحمدلله نو څه کو څنګه څه کار ته څنګه دا مشکل دی آیا لار خلل دې درځه درځه بس موږ په صدر بس یو وخت مختص اباس ټیک سید سید وز دا دی د لوکمان دا کړه را ورسېد ما او شبکت به وره یې س انتظار او تو او یو موټر د نن سی بیا به د زموږ کو شبکت دا وې چې چل د زموږ دا دی ما ورته ته د خپل پلار راسي سین دا سړي چې لوکمان دا د زموږ لپاره خدمت کړی دی نو لګیا یو ډوړې خرو سو فاینلی سین داسې دی چې اوس روان یو لوکمان مینیش په کومه خوا بیا یې کلی راښکاره کړي لوکمانه چیر روان زو د کلي سه دا زموږ کلی دی او د دې سه بار روان یو د ارمبي په خوا روان یو چې هلته به موږ کاري زونه چینې او شنګرستیانی او خلګه به وینو ډیمو یعنی خوندور سین به انشاءالله موږ ته راښکاره کوي دار کې ولاري دا د ښار
دا وستی بازار دی؟ دا زمش بازار دی و دا تو تاده بازار دی نو وزده دلی یو شی رخلی باز بیا مخت زو چی رو زارم؟ عربی لزو گران نمونی دی زما خپل نیزه کیج بس عادی در نم در وشه وی ستای زد سوش با کده کم نم؟ عربی سخت نمونه یاری سه آسانه نمونه سره ایک شیر دی کسته ده منزکای داب ملکیار شی خرزی تورش یا دا دا توت آده توت نکی مارمی توت کمه دی توت آده دیون دیون شا پا دا آگه توت آده پریشت از ما بکیش دلیه توت دی دا ولی چیر زو است شا دا اوستا ورور دی دا افان او ای بل جلیل جوڑ پا خیر ستاری مسی زبا شاید دکمانه وسکو ار دای سې د زما مینوال مینوال یې هو ول نو د کمال تر راول د تا کې ته ما دې اخوان راشه بس نو دا پر لا ګران سې چې موږ د دې پر دې باندې ګران وسکو لوکمان وسونه په پرسیډیم راځي وس دا دی الحمدلله فاینلی موږ یو ډیر خوندور زګی باندې ودرې دل پر لارې وبر روان دي دا تاسو ته ګوري ماشاءالله سمرا خوندور سین دی دا زمو وطن دی سلیمان تیم مریل روانه اسلام آباد دی شوبدی ترات شبکه د ټیکو تیرس دومره خوند کی وبو کی تیرس او یخه دې کنه لګمان ډیم چی دی ډی بی ډی دا مخ مخ دی اوس په ورزو دلته کومه ټیک ټاک لپاره سپورټوګرافي اوس سو ویډیو اوس سو شو غلو سو اوس به زوم مخ ته دیم لزو حالته با لتاک هم والزو دیم لیر دی خو سین د لار د ماشاءالله ډیر خوند ور سین دی سو سین دا سدی چې الحمدلله دیم لرا ورسېدل داګه د دیم د وګوز کې دی سی دیم ډک سینو بیا کی سوبر ازي اور اگز کی ویو ته ګوري ماشاءالله سمره خوندور ویو دی وس دیم سی دی دی ما فاته دی وس دو دیم ل سبحان الله سمره خوندور سین دی اور دا سین ستا خوند خسی دی اې دا چا دی اې دی ها دا چا دی تکنیار چا ماشاءالله ډیر خوندور سین دی خوندور دیم دی شبکه د دریک سم دیم دل دل و درو ها خوندور سین دی ها ماشاءالله ډیر شپند کی سورته بر خوندور سین دی له پر موټر پام کوونو ماشاءالله سمره خوندور سین دی لمر سیدی د غروپ ما بینس کی پړتی او دا زرغونی وب او ورونه سبحان الله داګه شدی سی سٹور کړی می دی وب ډیر غټ ډیر ډاکو لو او ډیر ډاکو ایس ونه چاو دا مچ دی دا وب دی ماشاءالله لوکمانه وستی زړه زما زړه دی وګټ زما د دار قسم زګانو سره جوړه دا ورته ماشاءالله ډیر خوندور دې په دغه باندې ک نور میلمانه راځي هم زما سره رابطه وکي زما لوکمان خان ویلاګز ډایرک واتس اپ کنیکټ دی سوک راځي ویلکم دا دا خبره دی صحیح دی بس بیا د د سره حل کوي ماشاءالله ډیر خوندور سین دی ډیر ششته وطنم دی د کلا عبد الله موش به د نامه سیره د لولي خلګو د سی نیگیټیو ایمیج د دې د راشکار کړو خو د لوکمانه کور ودان چې د دې زګی ویلاګر دی د موشته د زګی راشکارا کی زړه می ډیر خوشاله سو اسور ته وای باغ باغ سول زړه می خوندور سیندې ورکه ته څنګه شو خوند زیوا ټیټ سبکات بیا په ویډیو کې نسی ګای کیمرا سپور وینې چې باز د خپل بالکل کلوس ار د ځوانان سې کور ودان موږ ډیر ښه خدمت کړی دی دا تیدر آگه کلی هست؟ تا
تقریبا دغه کلی انو موږ د دې سره ناشته د شام خورو او د سین څخه خوند اخلو. دا ځوان چې د افغانستان سره ملمر راغلی دی او د افغانان ټوله پر ما باندې ګران دی. هم ډیر ګران دی، مان پر ما خو بیخي ډیر ګران دی. او ته د کمزګي افغانستان کندار یم. کندار کمزګي د دامان ولسوالۍ شام په کندار کې نو بیخي ډیر زما مینوال دی. اور دا ستاله تبلار چې تا د خلک خپل وای سي دا ستا ویډیو خوم راغلی و. نو دا د کندار سمیل مر راغلی دی د مازیګری ټیم دی د دې مس د داسینه سه خوند اخلي. څنګه خوندور زی دی؟ و شو خوندور زای شه د میلې زای دی. ما مازی رش نستای و رش او رش شدی نستای کی دار یک سم خاموشی کی ډیر شخوند کی. خلا عبد الله خو ډیر ششتا و تا دی ډیر شز گئی دی او ډیر شخ خلګی بالکل و دا دی اکسپلور کده واری سی و خپل غو تیوش کارا کوز دی ډیر ششتا و تا دی دلی به رازی د دا سین سب خوند بهشک. تاسو پکې وای شفقت شفقت تا خوند کج دی ساده سړی دی ډیر گئی جنہ ډیر نه غایې ځکنه ها غایې چې ډیر خو د کیمرې تر مخ نه غایې شه. وز دلی لوکمان وای بل یو زګی دی چې ډیر خوندور زی دی د غره څخه نو بر روان دی. نو حالت و روان یم تاسو به د اغز کې سین در ښکارک یا زاسه بیا په خوندره زلا بودی ها شبکه دا سوکه سوکه گزار سله. خیال کوه شفقت دا دی خطرناک وطن باندې روان دی. دا عجبه ډبرې دی سینه بیا خوندور سین دی. ګوره څومره زبردسته ډبرې دي ماشاءالله. لاندې کیلاس ولم بیا امبولانس نه د کومې خوا دا ډبره ګوري ټوله سوزل سوې ده. دا سوزل سوې ده دا چې توره ولې اوښته او دا دې په غرو کې پسه نه هم ګرځي. څنګه پسه بیا خواته را راسي د موړو په چش بیریږي پسه نه اوس راسه بیریږي خبر سوی دی سیز ما با خیال چا نور دوایا لال کلو دی نیش موجم حلال سو فاینلی الحمدلله سین دا سی دی چی خوندور سین دی کمزگیل سی راکلل ماغل را ورسی دل داگا دی دا او بدا دی دا سی را روانی دی پر دور پاگ داگا کی روانی کون شپکت سنگ از گئی دی خوندور دی شپکت نیم وست را شواکی دا ولار دا سین کې لیونۍ شوله مې کړ ولاړه اوس ما ورته راسه ته په تا به هم دا سین وګورم څه کې وه ماشاءالله. دا تاسو ورته وګورئ څومره خوند کوي څومره خوندورې اوبه دي او زما ورور شفقت الله نیم راشوه چې ما له راز به دا سین څخه خوند واخله. د کراچي ګرمۍ ولې یې دار یک سم سین څخه خوند واخله. کراچي ګرمۍ زیاته ډېره ګرمي وای نو وزه زبر ته لوړ لوړ ځو همو نه خورو اره په خپل ورور مې دا دی خوندور ځای وکتئ علي چیرې کښېنو ډېر ښه. لوکمان دا دی لوکمانه ته په خیر راورسېدې؟ ډېر بد په خیر راورسېده اوس درې کاږمه همو نه خورم هم خورې همو نیم راخیستې دي خیر ډېر ښه خوند یې وکړي اوس وار الوتکه الوزومه داغه بعد بس بیا روانېږو خوندور سین نو ډېر ښه خوندور دی. سین داسې دی چې سین سره ګډ وډ شولو زه ورته وایم زه ځمه کور ته دی وایي یا نن به خامخا پاتېږه شپه به کوي دا په کوم قانون کې ستا بیا ته کله عبدالله له راغلی او بیا ما ته بل ځای خوب نه راځي زه چیرې بېږم د هغې علاوه ما زموږ پخوا دومره کمرې زموږ خپله دوه بیټې دي که نه بل ځای مال او کړ په کډی کې دوه مچ بام نه درځي بس یا دا غي قدرتي مال بل ځای د شبکات د دې چاله درغلی مال خوب راکلی زه شبکات له کراچي لور غلی ولا مال د وی ورځ مال پاغزګي خوب نه راکلی دا بس قدرتي ما دا عدد جوړ شوی نه ما در کم ما پاستل کې سلور کله و بستر استعمال کړی دا او وز دا دی امون او خرو امون سیمو خور کوشش کو سزان دیو بس نو وس کوشش نم لمبا
بس هاي خپل طریقه باندې کوي دا بدا وکم بیا بګا په ما او شپکا تا دی لگیا یو عام شروع دوری خائی فاهم لگیا یو اب اس کو علاق یا علاق نہ ختم کو کبلا یو مرک کیا لکمانا وستو وزو سپور د ټوټه ایډی مشهور پاکستاني اسکریم پرو داغه بعد اس نو بیا فور دزو اور ته نزل علا مال خو ازا شبکات سین دا سیدی چې دلې پاډه کنا سو ډیر څه خوندې وکي شبکات څنګه خوندې زیماس څنګه ډاره ها لکمانه وسکو وز کور ته خپل کور جان ته زو څه یعنی موږ خو ډیر دغه وکی پورس پرو کی سیزو نه میله کوي خدای دې خیر کوي بیش په نور دلی یاد بیش په لالا او دینه شو وس کمال خوب نه راکلی زو خو د شپې زم ورزم سین دا سړي چې لکمان دا دې د ماسم مړی راله تیار کړی ده سین دا سیدی چی سهار وقتی ناشتا کهو ما ماکسان خوب ندی کردی شپکت گرد شپکی دو سواره می راپورده کردی پینزواره می راپورده خوب مالا نر اکلیز سیزگی لارس مالا خوب نرائی شپکت پل خوب وکی او لکمان ویز مجل لپار دادی ناشتا تیار کردی دا منان پور ودان ناشتا بخرو بیا باید که پکو زخ دا خبرو وسنیم سما پزگی با تنون می لگیم وکیا موش دادی وز روانی آس تشکره کنم داگه آستی؟ ماشا لگت چیخ با نگرزی؟ بلکل نگرزی زم آیسا چیر چار زر کواما ایدیر چیم کش پول ماستی بس دیو آیسا ما سر داگه وک نه؟ ما ایلاک از دیو چم وکم زب سرکی در تاو گرزی نه؟ نمی چشتی نمی چشتی؟ نمی شهزادات شهزاده؟ اوه شهزاده سر دابا خاش داگا سی ده زمار اکسم ویلاگر سر و سرائی و پا غرو کسی آگا گرزی نو دیر شفن کی اشه ده غرو آس پا سو دیگرنی آس آقا دا یو پر کدی یو رکان شه پس آس آس دی بس زی یو کشنی آس پیدا کوم پول کشنی با پسوی چی بیا زخ پل زدر پیدا کوم در لکش پی پیری و پا لکش پی بشایستا بیان در پیدا نر بس بیا کشنی نو دادی دیو بیا زدر پیدا کوم ما شاس پیدا کم شال اشتار کل را کی بیا زدر پیدا سی شاس پیدا کم بیا پا غروی کی ورطا گرزیده ای سمد دا کم ما شال بیا با پول وسای بس غروی شید و تی دایسی گرزیده دایس شا سنگا یاد کی آرانو اور دلیو دا ماشمان لمبیجی پا دالو جو بو کی ما در ما تا بین چنیوالی را یاد اینو چیش دیز دی کلم بیو سنگا یاد یارانو ترا سر رو بڑ وکر ترا سماتو گر ایسترگی ایسم را ماشالله ششتی استرگی دی ای چا در کری دی ایسترگی دایر اللہ در کری دی ماشالله ماشالله دیر ششتی استرگی دی دا ناور دا ماشمان گرد کلم بیجی دا چنوالی میموری را فیاد کلن یو آسی دی آگا دا گدی او دا زوانی ساتی استانم چیز دی زوان استانم چیز زمانم خالد اشه دا زنزیران دی ولی او را چه ولی زنزیران دا دیر بدماش هستی با زنزیران نیول کیش با بلچی ننیول کیش دا دنم بیا چیش دی دا دا دنم چی دی دی چارگول بولی زی خبال لیوانو بولا ولی لیوانو بیا ولی بولی لیوانو پا دی بولم بس دا غا دی مستی مستی که پا دی لیوانو بولی شا تی خبال وار دا غا ور که و چکار ور که وارا و چکار کوم باسم از دک شته بودم بازی مازی و کی زان ستړی کی بیا راول دا کم نسل دی دا دغه نسل دی دا د لاس مز اله کی دا به پسوی دا خلو خدای ستا موږ په پنځه لکه کړی دی و دغه په لاس لکه غوښته یم نو شا ماشاءالله دا غسیدی دا دی وای ډیر خطرناک آستی نزدې به نور زیاده د آس اخور دی د لې شان کې ورچی بل چی شاش کاره که
ها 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 ندیکل کی ددا ددا دغه بل چی بل بس دغه شو تعلق دی او هغه نه کدا سنتروزا ش س زردالو دا نور شان ته زنت سو دغه د تفاصیل ش چیک سو زردالو دا شانم په دی وتا کی لګیدل دی فاګه ور نه دغه بشره دا چې دی دام شو تعلق در تام دی پیان دی خطرناک از ما زما دشمنان نیم د دې ګرځي تاسو ته بیرې نه ازمره پردې د چیشو میشتې چا پنځه پردې بیا را پردې دا ما خطا دی وو دا از ماته یو کله ته بیا خراب وو بس بیا کار سره لري جیک ز فزون کی یو سپیله دومره نزدې نه مورغل او دا سپیله وارلم دومره خطرناک سپی نه کی چې زو لاړم بیا خو بیا خیر ش بیا اس نه کی بیا ز زم وارم که زنه ولم بیا ز زم دغه بیا تا وو ته سر سره جیک بد خطرناک سپی دی او ماته اسم نه دی وی دا نور سپیم خو دستی غاکه او که دې سي اډي دي بس و تا دا نور یاران باندې پام کوي و و بس دې دلته چې یو کاری بس دې سي هاي بیا نار دي ها دا نار دا نه دې دې سي اډي دي دا دا دغه ما زي الفا شي هغه دې سي اډي دي چې ار و تا کله سوک بیا د بیبان خلګره یوانان د لال راډ بیداری کوي خلګره دا بیا دې زیل رالو چې دی وای د لې چرګان رقم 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 چرګان ماشاء الله ماشاء الله کم چرګان دي کم نسل دي دا سندي او میاوالي او دغه چرګان په دای کې بیا چیشته دي کم چرګان شه انا دغه تړلی وو شو کی دغه دوی شایسته چرګان دوه تړلی دی وځي دروازه در خلاص ته خلاص دا ځکه کې بیا ګر د چرګان ساتلې دي رقم رقم چرګان دي داج دا غيو يجي يا فندا وات شرغان دا چچانګ دا دا نو دلی د وتاک وزګي کی د نور ایوانان سره د دې د چرغان وزګیم جوړ کړی دی د شوق چرغان دا د بزغې ساتي وو دغه ساتو کار شه نه کوي یا یا ها دا شکار اکثره خلک د چرغانو جنگ کې ډیر غلط کار دی ګنام لري نو دغه بس په شوق کې ساتي د جنگونو د شان مکوي په دا چرغان باندې اوس دا غزګز چرغانو زګي سرهالو داسګې ماته ډیر شوق خندرا کې د انګورو کډي جوړه کړې ده دا کم انګور دی شبکه ده دا کم انګور دی تانګور ته هم د باغ والا ها څنګه نه معلومه شبکه ته باغ لري و انګور باغ دی څنګه نه معلومه دا چیش دی په دا کپس دا کرکان و دا و دا و دا دا غبن د یکم جان دا دی هغه دی نورم راسړی شي بس دا د وتاک سیند دا کرک ش دا کرک دی کرک دا غدی وو ش او افغانستان ولا به زیات کر ډیر پیژنې فزله دا چمکی دا تر دا یو خلګ جنگی بایز خلګ او بایز خلګ د نارو د پار درو ش موږ د نارو د پار درو او دا غد د دیزګی دا وتاک د دازګی سین نه ماجب خوندور سین دی داسي فلاس باندې دا کړی جوړ کړی دا وتاک ماشاءالله ډیر شان مول په فانی شانن کیسته او دغه دی د برما په چی شلی دی برما شمسی ده یو شمسی دی وا په بجلی بجلی وو ما شام چی می او کله ځای کې راځي لکه بیل نو ډیر ښه خوان دی وکي خوان دا ور سینو لري یو ارته منګي پروتلو ز داګه سله جو بس شم داګه د منګي وب دی ډیر ښه خوان کی دا چې بیا ده د برما ده دا ګاډران ورته لګولې دي دا عائشه راکښلې دي ته نو نه چی شوای ها او هر ځوانان لګیا دا په پونیم راکښلې زمینداری بیا ډیره خواریم لري ډیره ستړیا ده دا د منګیو بده
وما دا خپل د منګي وب ډیر ښه خوند راغ الحمدلله دلی بیا زمینداری ډیر ستړیا لري ډیر ستړی د زمینداری دا ځوانان دا دی لګیا دي دا وسه به بجلی ده که شمسی ده دا شمسی لاندې شخص وې دي دا دی وخت لګیا بس بلس مکی شه ویم تړي و دا څنګه د زمینداری اسانه ده که ګران یار خو وس وخت ډیر زور غواړي او بنسته بس گزاره کو بجلی کوچی وی نه دا کته یو چلو چلو کی و چار سړا وی چلو اسانه دي څنګه کسو نور نمبر یاد دا د دې چې مور ته کوي د لیز مش په وطن کې د زمینداری سده دا ډیر سخت ټول اړ یو بس فل فل مهنت باندې لګیای د حکومت د خوا له طرفه ایست د هغه نور سره کیږي مرسته نور سره کیږي حکومت یې نه سپورټ کوي دا ایم د برمې سیستم دی دا دی ماشاءالله ډیر ښه وتا کو ډیر ښه خوند یو کې شبکه د څنګه وتا ډیر ښه خوند دا رې کسم وتا کستې په علاقه کې ستا کېدای شي نو ما نه ویل دي او ستا خو بس اکسپلور سوي نه دی خو دا ډیر ښه وتا کو ډیر ښه خوند مو کې نو وس وچیر وطن ته بلار سو ګس کلم یادې جنون دوی مده چې راغلي دا بیا د دې شمسي خراب ده انو تارونه و سره ورداګه کوي یواګه ده لاندیم دوی دی ای سبک او د دې دا کوم مش سکو سنتروزی دی ته وای سنتروزی را کله وای دا در سره بیا سی بس ټیک مننه کور ودا جاس کنځه دی سار او ویلاګ وس مجه ختم کو روان وس بلې خواته د دازوانه کور ودان مجه ش خدمت مو کی وس بلې لاکیته زو ویل کلا عبد الله بازار لرالم د شیدې د کلا عبد الله یو نوې ویلاګر دی ډیر ش ویلاګین کوي نن سې دې نکی بولا سکځه نکی بولا چکځه دای به سپورټوي د کلا عبد الله خلک به سپورټي ان شاء الله ورس په ورس به د مخته تک ورس په ورس به بیا د مخته زی هر یو له پکار دي چې خپل علاقې ویلاګر سپورټ کی ویلاګر دا फायदा ده چې تاسو علاقې به اکسپلور کړئ ششته ششته ځګه به دنیا تور ښکار کړئ داګه फायदा ده هم د خلک بیا د لی راځي ویزټ کړئ د ششته ځګه هم ګوري نو د تاسو بازارونه ګور سره باندې د لی به خلک شان اخلي نو د دوړو فائدې دی به بل فل سپورټ او فل سپورټ یو کې هر کور یو داز موږ ډیر ښه خدمت کوي مننه مننه کور دا سین دا سې دي چې موږ دا کاري زپور راوړ اسې دا کم کاري اس دي دا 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 سالو کاري اس سپین من دی سپین من ای څنګه نوم دی سپین من او ډیر خوندوري په ماشاءالله را روان دي دا دي از ځوانان ګرځ لمبی دي خوندور سین دي جوړ په خیر ستړي مس څنګه شه دا ځوانان دا دي دلیل لمبی دي د جمعې ورځ د پیکي زیات را شم دي او به ماشاءالله ډیر یې خوب دی د بوار دی کو د ریجن څنګه دی او به یې خې دی شبکه د کلم بیا ده پر شوا سول جام ګرمي زیات ده خو ها ګرمي نه ست ډیر شفاند کې تاسو سره دا د کلاینټ ما سره نه غواړي د لار سم شبکه ده راځه اجازه و ساته مخته زو سو سین دا سړي چې الحمدلله فاینلی راورسېدل ناغه په لارې کې به خیر راشمول نو هغه مینز گئی سی دا کاریز داګه داګه دی
السلام علیکم جوړ پخیر ستړي مسی څنګه شي مجر سره پخیر جوړ پخیر ستړي څنګه شي ستړي مسی دا ځوانان د دې لمبي دي د سین څخه فند اخلي او به ماشالله دې نشي دي یخ نه دا وسمه کتلی لانی دی هغه سپینې دی او به ځوانان د دې ګر د لمبي دي یار واره باندې وایتي ها نګای بزب شي در شوا ستړي مسی خیر څنګه یا شه دینو ماشالله ډیر خوش قسمت دی دا ریک سم یې خوبه اوایز گئی ګور ها سو کرا لازم رشید رشید خان زبوار کی کشان دا کپنی می دیر خراب سو رشید خان پندور سین ډیر شپانه سو دیکھ کی دا اوس ځان کی ډوب کنه ډیر نشه کیره چې په کده را شوسه یو جام کیو زبا یو واره او زبا یو واره لا دغه دغه د ټیپ د پاره یو یو زګه سا خپل سا ګورم سو سا سوم لا ستورا وایس یاره څه بیا ما تا کو رشید میکراوستی اوه خوندور سینو ډیر ښه خوند وکړي خو ځان مې ولړی بس پکې د ویلاګ لپاره وکړې دا کار ماما ښکلی دا خوند وکړي ښه خوند وکړي بس تیم جم کیو یا نه خدا دې ماما ښکلی خراب سکنه زه نه کینم دا نعمان دا کازی محمد عظیم دغه په د میهمان خانه کې ناشتي کورې ودان موږ ډیر ښه خدمت وکړي ډیر موږ د شکر گزار یو د دې د لکه د ځوانانو د خپل د ځوانانو ډیر فیورټ دی محمد عظیم سره مې دلې شانو کولو ډیر ښه موږ خدمت وکړي د په کاریز کې سیزلم بدلم نو محمد عظیم سره مې لاسلو چې ولې خامخبر راځي دا دی وسول راغلی و نو زموږ ډیر ښه خدمت وکړي محمد عظیم سدی د لوکمان کا زوی دی او ډیر خدمتګار سړی دی د علاقې ډیر خدمت کوي دی نو ډیر تشکر مننه سی وو مشته دی زات را نه کور ودان تازه صاحب کته لوکمان صاحب زموږ د علاقې ستوري زموږ سره سترګیا هر کله ان شاء الله زموږ د ټول پرسنو ورونه صداغه التجاده دا غهله ده دا غخواسته چې هغه خامخاتی وینې سپورټ کوي کم از کم لایک اند کمنټس دا به سپیشلی در کوي شیر رده به اپریشیټ کوي کور ودان تیرا لاست تکلیف نه دی ستا کور ودان دومره خدمت کې و کې منن نه کور ودان الله مې هر کله تاسو دا سوچ کړی دي چې زموږ پښتانه
ولې د ژوند په هر فیلډ کې وشاته دي. دوی ولې د چا مقابله نسي کوي؟ د هغه ریزن دا دی چې موږ تاسو یو بل نه سره منو، د یو بل په ناکامۍ باندې خوشحاله کیږو. و ځان ته مې مشر نه دی معلوم کړی، و ځان ته مې کشر نه دی معلوم کړی. هر یو و ځان ته سل کوری چې څه مې زړه وغوښتلو هغه کوو. موږ له پکار دی چې موږ تاسو یو بل سره ومنو، د یو بل په کامیابۍ باندې خوشحاله سو، و ځان ته مشر معلوم کړو، و ځان ته کشر معلوم کړو. نو بیا انشاءالله موږ تاسو د دنیا د هر طاقت سره مقابله کوی سو، د ژوند د هر فیلډ کې به موږ تاسو د نورو څخه مخته یو.